دې په یو موټرسایکل دوه په بل او دوی एकदम راکوز شو موږ ودرولو د دوه کسانو سره پسټل وي هغې چې کوم دی نو پسټلو په زور په موږ باندې زمون نه چې کوم دی یو موټرسایکل سنیچ کړ په زور رانه واخیستو دغه شان اووه موبایل او 1,30,000 بسم الله الرحمن الرحیم اس پی غلام صادق په سربراهی کې نن یو ډېر مهم پریس کانفرنس دی چې تفاصیل کوو چې د پریس کانفرنس آغاز باقاعده و بسم الله الرحمن الرحیم سولباچا ټول د میډیا ملګرو تاسو ته خوش آمدید وایم چې تاسو د خپل قیمتي ټایم نه وخت ویستو موږ سره په دې پریس کانفرنس کې شامل شوئ په مورخه 28/2026 باندې سجاد علي ولید محمد علي سیک نے سواړی بنیر زمین هادي خان د کړاکړ انچارج ته رپورټ وکړو چې را په 28/2026 باندې موږ په دوه موټرسایکلو باندې زما سره عمر محمد اکرم او مصطفی موږ په دوه موټرسایکلو باندې بنیر ته روانو چې موږ کله کړاکړ کوم چې الټیکټنل جوړیږي هغه ته ورسېدو په دغه کې 15 قاپوش چې دا په دوه موټرسایکلو باندې دغه سکي وو دوه موټرسایکلو سره ولاړ وي درې په یو موټرسایکل دوه په بل او دوی एकदम راکوز شو موږ ودرولو د دوه کسانو سره پسټل وي هغې چې کوم دی نو پسټلو په زور په موږ باندې زمون نه چې کوم دی یو موټرسایکل سنیچ کړ په زور رانه واخیستو دغه شان اووه موبایل او 1,30,000 روپۍ او څلور ATM کارډونه دا زمون نه هغې چې کوم دی نو په زور باندې واخیستله د دې سجاد علي په مدیریت کې چې کوم دی هادي خان انچارج چوکي کړاکړ د دې په رپورټ باندې مراسله زه به تحویل کړه او په هغې باندې مقدمه په غریبي تاڼه کې قایم شوه د دې وقوعې نوټس چې کوم دی هغه سید پیدا حسن شاه صاحب ارکو ملکړ واخیستو د هغه په سخت هدایت باندې DPO سوات محمد عمر صاحب زما په نگرانۍ کې یو ټیم تشکیل کړو چې په هغې کې HDPO سیدریم خان غاریګې دغه شانته SHO نثار الدین خان تانا او شکیل خان اوډولای تانا غلیګي یو ټیم تشکیل کو او هغه ټیم چې کوم د ټیکنیکل بنیاد باندې د شانتي کیمرو په مدد سره او نور د هیمن سورس په ذریعہ سره چې کوم د هغه ملزمانو ته ورسېدل او په مورخه 30 تاریخ باندې چې کوم د ډیپو پل سره چې کوم د څلور ملزمان ونیول چې کې محمد کامران ولی نیاز علي سیګنا جمال بای مردان اسد خان ولی ممتاز خان سیګنا نسبت 400 حارث خان ولی اجمل خان سیګنا بغداد مردان او جنوب ولد نیاز علي ساکن جمال بای مردان د په دوه موټرسایکلو سره الته کې دوی گرفتار کړه او چې څنګه دوی گرفتار کړه دینه دوه موټرسایکل هغه دینه قبضه پولیس کې دغه شان و موبایل دینه پاتیم سره دوی برآمد کړي او دغه شان چې په دوه پسټلې دینه چې کوم دی برآمد شوي دا څلور ملزمان چې دی راوستل دي سره انټروګیټ کړه نو دوی په خپل انټروګیشن کې وی چیرې مونږه شام بابا روډ انډل کې الته په کرایه باندې کور نیولې او مونږه دغه شانتي مختلف واردات کړي دي او مونږه الته کې اوسېږو دغه په دې سرسري انټروګیشن باندې پولیس فارټي چې کوم دی لاړه الته کې او په شام بابا روډ باندې د کرایه یو کور نیولې چې دغه تلاشي واغسته نو په هغې کې دا کور نه دوی چې کوم دی مزید یو موټرسایکل کوم چې دوی سنیچ کړی د موخې نه هغه برآمد کړ دغه شانتي الته کې 17 عدد موبایل چې کوم په مختلف اجزا د دوی سنیچ کړي هغه ته برآمد کړي او شپږ جوړې غیر صلاحي شوده کپړې دا هم د دوی نه برآمد کړي او دغه شانتي دوی په خپل انټروګیشن کې دا وی چې زمون سره زمون د مور هم په دې کې انوال دا سادیه زوجه نظری ساکن جمال بای مردان چې هغه به مقامي خلکو راوسته مقامي پولیس ته پیش کړه ان دا یو ګیم دی چې دا د مردان ثوابي مختلفو تعاملات ته دغه شان مطلوب دي په برخې لیکن دی واردات کړي دي هغې ته مطلوب دي افردر کې دي مقدمات کړي واردات کړي دي هغې ته مطلوب دي نو دا مقامي پولیس په ډېر لږ وخت کې ډېر ښه کارکردګي پیش کړه او فرض که دا ملزمان په ټایم باندې د ګرفتاري په عمل کې نه راوستي نو دوی به په سوات کې ډېر زیات سنیچنګ ډېر زیات ډکیتي وغیره جرایم به دوی کول او دا به د سوات عوامو لپاره او خصوصي طور د سوات د پولیس لپاره به یو دردسر و نو زه د خپل افسرانو د طرف نه خصوصي طور HDPO بریکوټ سیدریم خان SHO غالیګي نثار الدین خان دغه شان شکیل خان اوډولای ته شاباش ورکوم چې هغې ډېر په لږ وخت کې او ډېر یو محنت وکړو انتک محنت وکړو هغې دې ملزمانو ته ورسېدل او ستاسو د مخې دا ټول چې کوم باندې مسلوقه ده
دا تاسو ته ښکاري چې دا ټول سامان دوی نه په نشاندهۍ باندې برآمد شوی دی پراپر دغه شان د بکس هم پرته ده په دې کې هم د دنیا سامانونه پراته دي دا دوی په نشاندهۍ باندې برآمد شوه نو زه د خپل ټیم ته ویلډن او شاباش وایم په دې باندې. اس پي صاحب ډېره مننه جی دا یو ډېره مهمه کاروايي ده او دا چونکې د سوات د ګیټ وی سب ډیویژن په ریپورټ سره تعلق لري د دوی د وجې نه په علاقه کې خوف و هراس هم جوړ شوی او پولیسو ته مختلف شکایات هم موصول شوي د اختر دغه ورځې او په دونه لوی پیمانه د خلکو د جبونو موبایلي پرسونه او کم پرسنل ډیټا چې هغه د دوی لاس ته ورغلي وه په دې کې تاسو څنګه ذکر وکړو د ډي آی جي ملاکنډ ډیویژن چې دی سید فدا حسن شاه موږ شکریا ادا کوو چې یاره دونه فوري ایکشن چې دی هغه واخیستو او ډي پي او محمد عمر خان تاسو په سربراهي کمیټي جوړه کړه چې دغه ډي اس پي او اس ایچ او صاحبان دوی دغه کو دوی چې کم کور اخیستی او شاه بابا لډن چې دی هغه یادېږي آیا د دوی دلته څه نور څه لینک شو که نه صرف دغه کور کې به دوی واردات کول او پاتې کېدل د دوی نور څه لینکس داسې کې نه خو دوی دا کور د دې لپاره اخیستی چې دوی راغلي په یو سوچه سمجه او منصوبه باندې او دوی په ملکنډ ډیویژن کې خضر بدخیله شبدره د نور دي سره ټچ دی زموږ سوات سره ټچ دی نو دا داسې یو مقام و چې یاره دغه دپاره دوی لپاره یو محفوظ مقام و که دوی په دیر کې جرایم کول یا په سوات کې یا په بډخیله کې نو دوی دپاره ډېر داسې یو ګمنام غونته کې ځای او هلته کې چاته پته نه لګېده نو دوی په دغه ځای کې څونه واردات دوی کړي دي نو دوی په دغه ځای کې دا مال جمع کوو دغه شانتي نه چې کوم دا صفر موبایل دی دغه شانتي دا نورې څه شیونه دي موږ برآمد کړي دي نو دا باقاعده په بډخیله کې دوی کوم بقوه کړې ده هغه موبایل هم هغه بډخیلې والا تسلیم کړي دا زمونږ دي هغه راغلي نو ټیک هغې په مقدمه هلته یې قایم کړی ده مردان والا چې کوم ده دې پسې راغلي هغې هم دا په مقدمو کې مطلوب دي او دا پېښور ډکیټ دي دې په ډېرو مقدمو کې مختلف وضعات چې کوم دی مطلوب دي. اس پي صاحب څنګه تاسو ته معلومه چې ملکنډ ډیویژن او بیا خاص کر سوات چې ټوریزم هب دی دلته د مختلفو علاقو نه خلک راځي دا څه قسمه وارداتو د روکتام دپاره ضلعې پولیس چې دی نو څه اقدامات کړي دي خصوصي زمونږ خو جناب ډي پي او صاحب خصوصي طور په اختر کې د ضلع سوات 5000 پولیس اهلکاران چې کوم د ټورست فیسیلیټیشن دپاره دغه شانتې ناکهبندۍ وي زمونږ د ګشتونو زمونږ داسې نور په سپینو جامو کې ډېر کسان مونږ لګولي زمونږ چې څونه انټري او ایگزیکټ پوینټونه دي د کړاکل شو زمونږ ډنډاکۍ شو ګوله چیک پوسټ شو یا کلیل کنډو شو داسې زمونږ نور چې کوم دی په هغې باندې زمونږ ښه معیاري چیکینګ روان دی او چې څنګه دا د دې موبایل ته ثبوت دی چې که زمونږ پولیس یخ نه دی او ډي پي او صاحب زمونږ سوات پولیس هغه میکانیزم نه دی جوړ کړی نو دا ملزمان به نه گرفتار شوي نو دا د دې یو ډي پي او صاحب د یو ویژن چې کوم هغې سیکیورټي پلان جوړ کړی دا د هغې یو موبایل ته ثبوت دی چې یاره په یعنې دوه ورځې کې دنده موږ ملزمانو ته ورسېږو. اس پي صاحب دا راته ووایه چې د اختر په ورځو د ټورسټو دپاره ویلکم هم کېدو د اپریشن پولیسو طرفه یو لوی کیمپ لګېدلی خو دوی چې دوی بېګا ما د سیچو غالیګۍ نثارالدین سره خبرې وشوې چې د 1 بجې پورې دوی مختلف پوسټرې ودرولې چیکن سټارټ و په دې باندې بیا څه خلک شکایت کوي آیا دې ته تاسو په کم نظر ګورئ چې لنډاکۍ چونکې د سوات ګیټ وی ده که په دې باندې منشیات راشي پوره سوات د بدنامۍ سبب جوړیږي نو دغه ځای کې تاسو دا څنګه مینج ساتئ د دغه خپلو اس ایچ اوګانو ډیسپیانو دغه د ادرسي څنګه کوئ چې یاره دا هم ضروري دی ټورسټو ته ویلکم هم ضروري دی خو روکتام هم د منشیاتو او د دې ضروري دی مونږ چونکې جناب ډي پي او صاحب زموږ چې څومره چیک پوسټونه په دې کې هغه پولیس افسران تعینات کړي دي چې هغه اخلاقي طور هغې ډېر زیات ښه دي چونکې په دې باندې صوبېپوشه مختلف قسم خلک آمد رفت کېږي نو هغې ته مونږ دا هدایت کوي د ډي اس پي صاحب د ایس پي او صاحب په نګرانۍ کې خصوصي طور چې یاره تاسو به د خلکو سره ډېر په ښه طریقې سره که تاسو تلاشي ملئ نو په داسې انداز کې به تاسو تلاشي لئ چې یو سړی خپلې بېعزتیا ونه ګڼي او تاسو مطلب دا چې د هغې تلاشي هم وکئ او د هغې نه علاوه په لنډاکي باندې تاسو ته پته ده چې مونږ ډېر وفر مقدار کې ټایم په ټایم باندې منشیات نیولي دي هغه مستوراتو سره مونږ نیولي دي ټایم په ټایم خو د اوسه پورې ډېر کم په شکایت پر راغلی داسې او که فرض که زمونږ یو پولیس افسر چېرته غلطي دې شوې ده نو هغه ته مونږ دغه د اصلاح د حده پورې جناب ډي پي او صاحب هغه ته سزا ورکړې ده او نور هغې ته مونږ دا هدایت کوو چې یاره تاسو تلاشي کوئ څه کوئ نو د خلکو د هغې عزت د هغې احترام به خیال اس پي صاحب اخرنی سوال درنه کوو چې کم زمونږ سرکل ډي اس پي د سید رحیم خان هغه یو ډېر تجربه کار افسر دی دغه شان اس ایچ او نثارالدین خان په دې کې د اختر ورځې بیا شکیل خان دلي دغه ټیم تشکیل کو د دوی نه چې کومې موبایلې برآمد شوي د دوی نه دا پوره بکسه برآمد شوي دا ویلی کېږي چې د دوی
والده صاحب چې دا هغه هم چې د ستاسو په ورقه کې دا یو کس نیم میسنګ هم دی د هغې دپاره څه تشکیل شوي دي هغه به کله پای ته ورسي د هغې دپاره یو څه کمیټې جوړه کړي دې کې چې کوم یو ملزم دی بختي رحمان ولې پلان مې پته نه دا سیګنا جمال ګړی مردان دی دا عدم گرفتار دی موږ سره دا کم 1,30,000 روپۍ چې دي نو په دې کې 20,000 روپۍ سره هغه رسېدلې ده موږ سره 1,10,000 سری د ریکور دي 20,000 چا گرفتار شي نه به ریکور کېږي دغه شان د مور متعلقه دوراني تفتیش دا معلومه شوه چې دا باقاعده دوی چې بسونه واردات کوله او دوی به دا کور ته دا شیونه وړل نه به د مال رکولي کوله حفاظت پې کوو سپورټ پې کوو دا یو فیسیلیټیټر به د دوی دپاره دوی ته د چای ورکوله ډوډۍ او ټول سہولیات به ورته ورکوله او دوی به د دوی ملکن ډویژن په مختلفو ضلعو کې دوی د واردات د غرض دپاره راغلي څه واردات یې کړي او څه مطلب دوی یو پلانینګ و خو الله پاک رحم وکړو چې د غالیګي پولیس له الله پاک بری ورکړو او هغه ملزمان چې کوم دی دوی په ټایم باندې گرفتار کړه او دا ستاسو د مخې چې کوم دغه موضوع جهان مننه نننې دا پریس کانفرنس ډېر مهم په دی و چې دا بین الصوبایي دا ډکیټ چې کوم دی دا ګروپ چې کوم دی دا په خپلو کې دوی رشته دار هم دي او دوی چې دی د شاه بابا الډن چې کومه ایریا ده په هغې کې دوی یو کور په کرایه باندې اخیستی و د بریکوټ د ټوریزم هب او د بایپاس روډ باندې چې خلک هلته چکر له راځي زنانه هلته واکینګ ټریک ټیپ واکینګ له راځي دوی چې دی دغسې یو خوف و حراس جوړ کړی د ډېرو ورځو نه چې د خلکو نه به یې پرسونه موبایل اخیستې او دوی چې دی یو واردات داسې کړي و چې د کړاکړ د ټنل سره کم خراب روډ چې دی هلته به ګاډی سلو شو نو دوی د دغې موقع نه هم پیدا اخیستې وه هلته کې هم دوی د لوټ بازار چې دی د لوټ مار هغه ګرم کړی په دې کې اې ټي ایم کارډ چې دي شناختي کارډ موبایل سیمز چې دي هغه د پولیسو ورقې نه راغلي دي او آی جي خیبر پښتونخوا ذوالفقار حمید چې دی څنګه په سواد په ټوریزم باندې فوکس کوي اپریشن پولیس چې دی ټوریزم پروموټ کوي دغه رنګې هغه د جرایمو د کمي لپاره هم چې دی ډېر سخت هدایت جاری کړي دي ملاکن ډي آی جي سید پیدا حسن شاه هم په دې فوکس دی چې یاره زه په ملکن ډویژن کې د جرایمو مکمل کمی غواړم په دې کې ډي پي او محمد عمر خان چې دی هغه دا یو ډېر اهم کیس و نو په دې کې هغوی یو کمیټي جوړه کړه د ایس پي غلام صادق خان په سربراهۍ کې چې هغه ډي ایس پي سید رحیم چې دی هغه کال کو ورسره ایس ایچ او غالګي نثارالدین خان او او ډبل آی شکیل خان چې دی دوی یو ټیکنیکل طریقه وکړه او د لوکیشن او نور حالاتو په مدد باندې دوی هغه مین پوینټ ته ورسېدل چې په دې کې موټرسیکل یې درې دوه په موقع برآمد شوي یو موټرسیکل دی کې تماچې پسټلو چشمې پرسونه ول نور سامانو هغه تاسو ته په دې دغه باندې ښکاري او کم مبینه ملزمان چې دي هغه تاسو وینئ دا نوجوانان دي ینګ هلکان دي خو دوی زموږ په علاقه کې خوف و اعراض جوړ کړی او د خیبر پښتونخوا پولیسو دا یو لوی کریډټ دی آی جي خیبر پښتونخوا هم په کار دي چې هغه په دې کې د دې پولیسو د ادرسۍ دپاره هم چې دی یو کردار ولوبئ ولې چې دا یو ډېر لوی عذاب نه مونږه دمه شو مال راکړه اجازت د الله په امان